مونږه استاد دا کمزوري دا چې زما دا یو څو ګورو په کې باندې مالا جواب راکړي خجي چې ما ته پته لګي چې مونږه په نوم باندې مسلمانانی خو لیکن دې کم سوال ته پوس کوما دا ته په کې باندې خامہ خولي کې کې شو ټول ور دي خو زه ګورم چې کم کم ملګرو لا هغه د په نوم باندې مونږه کلمه ویل لا او آیا مونږ له هغه تر سره ستر راځي کنه راځي یو په کې باندې مالا دا ولي کوي چې په او داس کې سو مستحبات دي دا به راته ولیکئ خو ښکلې مرادار مرادار او که چېرې تاسو په کمن کې ولیکو نو کېدای شي نور ملګري هم د هغې نه زده کړي ښه دویمه په اوداسه کې سو سنت دي اوس په دغلته کې زما استاد د مسلمانۍ پته لګي جي نو کوشش وکړو چې خو ښکلې مرادار کمنټ وکړئ چا کمن ښه راغی په هغه باندې ډېر لایک راغلی ان شاء الله العزیز زه به د خپل طرف نه په دې دغه باندې زما د پاسه نمبر دی او ان شاء الله العزيز زبا هاغد اغه ملګر نه په هر طریقه داغه نمبر را لم اغه له بده ان شاء الله العزيز د خپل طرفه 500 روپے انعام به تو ورکوم ان شاء الله چې زما له هم خوشاله شي الحمدلله ملګری هم شته چې هاغه ته